خاري هذه قرغة عربي لغتك والكيل وتكيد ولا تغشيان شيء وشيء وشوك تكيه شاب دروازة تكوال ذي بقاري الباب عليه شدا يعني دروازة تكوال كيل زنزير تدي قرغة الباب عليه دا تكوال كيل دي درجات نو فرودگار جل جلاله په ټول قران عظیم شان کې د دې سورت نوم په سورې قاریه سره یې شری یعنی د دې سورت مبارک نوم په سورې قاریه سره یاد کړ سوې دي په سبب د دې چې فرودگار جل جلاله په دې کې د قاریه کلمه یې نه اسلام کړ نو دې ته ولې قاریه ول کې په سبب د دې چې تعالی جل جلاله وايي ال قاریه تو یعنی هغه ورچ ټکون کې ودردون کې د زړه ده دای تعالی دې فضل وکړي دا څنګه نو سوای له خدای مو دې د قیامت وسا چې خپل نو ساتي چې وی یقین دي یا سره خدای د مرګ نو وسا چې هغه یو بیا پیدا خاص دي خدای د مرګ نه ساتي په مرګ خو هم ښه خدای به وایي چې پروردګار دې په خیر سره کې ورځ پر روانه ده یقین حیبت او قرهای را روانه ده نو تعالی جل جلاله په دې سورۃ مبارکه د ورځې د قیامت بیان کوي او د دې د حیبت بیان کوي د دې د سام او د شدت او د زحمت بیان کوي فدغه نسبت سره به اوجه سورۃ مبارک ته چې دی سورۃ قاریه او په یو حدیث شریف کې راغلی چې نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک صادره چې عبد الله بن مسعود رضی الله تعالی عنہ بیان کوي ولې ای انسانانو د دنیا ژوندۍ چې ده ول بیخی لږده ول اد ول عمر الدنیا قلیل والحسرۃ یوم القیامت فطویل ول دا زندگی د دنیا چې د نهایت کې کوتا زندگی دا د دنیا څه زندگی زرونه وکړنه چې سره راټول کې دا نسبت ته آخرت ته زندگی د یوې ورځې و یوه حالت ته وایي داسې معلومېږي لکه یو منټ یا یو سکند چې وجې ټول شواروسته پروت داسې یو نقطه ده داسې یو ټکی دی چې پروت دی نو عمر د دنیا ول بیخي لږ دی حسرت یې په ورځ د قیامت غمګیني او خواشیني یې نهایت کې ډېره بیا نو دونده حسرت و غمگینی پا پسیده چه خواهی نلگی لگی خواهی نلگی نو ده ده روی سخه ده بی بیاشیر او دیالله تعالی عنها سخه رواتی چه قال رسول الله صلی اللہ علیه وسلم حلال منبری والناس حوله وال ایوها الناس استحیو من الله حق الحیائی فقال رجل یا رسول الله انا نستحی من الله فقال من كان مستحيا فلا يبيتن ليلة إلا واجلة بين عينيه ببعشرة وتنهاوي رسول الله صلى الله عليه وسلم يو وقت داشتنا فيش ومنبرت وخاتي شاق وقت شايد دا خطبية نو شايد دا دا عادت وقت نو منبرت وخاتي شاوخا خلق شده يولي ري دشتفة دشتفة راتول سوليش ونا يو سفيش سيادة ولي رسول الله شبه داشتنا ولا دا وقت و منبر ته د خطبه ورپورته سنو صحابه کرامو ته په فضلو کې نهایت کې حیبت ورولې چې خدای دې فضل کوي سبا پیښه سوي بلکې هر صحابه فرزان بیرې دي چې زما په شان کې آیاتونه نازل سوي نه دي دا زما عمل به د خدای نه پښه سوي و تمام دنیا ته به رسواسم خدای نه کړده د آخرت خوار او ذلیل ورسه جوړ شي هر صحابه په دې خپل ځان کې دنه نه درسي بیرې دي نو بیا وای د چې راتول سول شاوخوا رسول الله صلی الله علیه وسلم ته نبی علی صلوات و سلام بل و نکړه چې خطبه اخلاص تر له دشتي مخ پر دی خلق راواړه ول استحیو من الله حق الحیا ول وشر می یزید خدای څخه په حق شر می دل سره و به ری یزید خدای څخه په حق بیرې دل سره ګورې اسیم دای یو چې اسی وشر می یزید خدای شرم یا بیره وکیا ول بیره د خدای څخه په حقیقت بیره سره او شرمیدل د خدای سره واقعي او حقيقي شرمیدل یعنی فقط مخه راواره وي وجه خلوت او وشر میږي د خدای سره شرم وکي حیا وکي بیر وکي وام وکي ترس وکي فقال رجل يا رسول الله ويو صحابي ورته ولاس ويا رسول الله انا نستحي من الله والمش بغرد د خدای سره شرم ګرد بي دي وش سړی ولاړ شي لارې وپر سر دې ګوتې ریږي چې ته د خدای بېرېږې که نه بېرېږې څنګه نه ته د خدای بېرېږې یعنې رشته هم دا دی په دا ګرد بازار په دې ګرد کلي چې وګرځېږې د هر انسان سره جلا جلا داسې څوک به نه کې پیدا نه اوذ بالله چې دی وایي د خدای نه بېرېږم خو نو یو خبره ده چې وایي نه د خدای بېرېږم د باچا سې له خپل عمله بېرې هغه پرېږدي هغه یو متل دی فقط یعنې د خدای پوښتنه که څوک ته چا سې وکړي چې د خدای سره بېرېږې که نه بېرېږې دی به وایي چې وس پروردگار د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فلاس رخ دیل ورکی
هغه د امت په لاس ورکوي چې په دې خلکو کښې چکین وکړي چې هغه بېرېږي هغه یوه خوا ته چې نه بېرېږي هغه بلې خوا ته کوي. دا مطلقې نارې وهونکی او غرغړې وهونکی نه دی په کار نه دی. نو صحابي ورته وویل یا رسول الله موږ ټوله د خدایه بېرېږو. فقال رسول الله صلی الله علیه وسلم ليس ذلك من الحیاء. ویل دغه نه ده حیا چې دا فقط په خوله دې وویل دغه نه ده. نو دوی ورته وویل صاحب وکړو څنګه. فقال من كان منكم مستحيا والكت سوق فتيك ده خدايه بيريجي يا شرميجي فلا يبيتن ليله الا واجله بين عينيه والفرد به يو شواروز ده شواروز ده دنيا نه تيريجي مگر ده ده فدا استرگو كي خوف ده خدايه سخت. رسول الله صلى الله عليه وسلم في يوم الحديث الشريف كم فرماي وي زندگي پر دنيا باندې ده ستيره كده اعمال و فوجه كانك تراه لك خداي چې ويني په سترگو ده اول به بيريجي خدا چې وسلې ته ګوري نو خدای وینې په کې وینې په سترګو نو څنګه په ادب سړی ګرځي. ول په ان لم تراه کې ته نه وینې بنده چې واضح نه وینم په انه یراک دا په قدر سره کښې دی چې خدا خو دې نو وینې چې وینې. نو به داسې زندګي په دنیا باندې کوې چې د خدای بېره به دې د سترګو په منځ کښې پرته وي. بس په هر کار کښې به د خدای څه بېرېږي چې هغه د نافرمانۍ یې تیه کوې. په هر کار کښې به د خدای بېرېږي چې هغه د عبادت یې تیه پرېږدې. هم به پر پرېښوولو د عباداتو د خدای بېرېږي هم به پر کولو د منهیاتو د خدای بېرېږي. دغسې دا یې یاو اول یحفظ البطن وما وها. ول دوهمه نشاني د بېرې دا ده چې د سړي به نس خوندي وي او هغه اسفاف چې په دې نس کښې پروت وي دا به د حرامو څخه سړی ساتي لنډی یعنې حیا دي چې څه کلمې ورورې د انسان سره دي دا به ټوله سړی د حرامو څخه ساتي. ولې په یو حدیث شریف کښې راغلي دي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ول زما دې په ذات ته اله قسم چې په ورځ د قیامت هغه غوښې چې د انسان پر بدن باندې په حرامو شنېر سوي چې په انه یذوب بالنار ول دا به پروردګار په اور د جهنم لکه وازګه دا شویلی. نو خدای تعالی مو دې وساتي. دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم صحیح قولونه و حدیثونه دي رښتام دا دی نه دی چې سړی وایي یو خوب مې لیدی داسې کیسه وایي یا مثلا د یو چا نقل دی درته کوم یا د یو چا سمې داسې اورېدلي دي یوه دا نه ده بلکې دا ټوله د رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیثونه دي. رسول الله ول پام کوه اوس د حلال و د حرامو د روا و د ناروا په مابین کښې یو بېلو بېلتون کښېږده که دې چیرې داسې نه کوله. رسول الله صلی الله علیه وسلم ول هغه غوښې چې د انسان پر بدن باندې په حرامو سره شنې سي په انه یذوب بالنار ول په اور د جهنم ویلېږي. نو خدای تعالی مو دې وساتي چې د یوه ولګي تخاشې طاقت په خدا کلرو لنډی ده چې دا یوه د ولګي څومره نرۍ کوچنۍ خاشه ده چې دغه د سره صدر پایه پورې وایي دا درکې ویلوم بس یو ګړی ږغ مه لر ولا کښې سړی طاقت لري لاس بې هم بلګېږي د سترګو بېهم د درد اوس چې تویېږي چې هغه ټینګ ټینګ سړی وي او بدن بې هم ګردرېښتلی سړی نور نو فرزلې چې هر څه خواري کېږي دغه به اما واروخ خو په اول ځز ګرګړې کښې سړی څه کوې ودې سوځو کته دا. نو خدای تعالی مو دې وساتي پروردګار د دې د پاره عمدي ممده ده یعنې تمبې تمبې جوړ داسې. رسول الله صلی الله علیه وسلم وویل د بي بي عائشې رضی الله تعالی عنها په سند ثابت حدیث ول دغه ډول به که یې ساتې به نس او هغه چې ستا سره دي په دې نس کښې د حرامو دې ساتې بالکل. او پښتو متل دی ول الا بلا به وکې لروزوی به په ماړه کې د مولا جواب به څه کې مولا خو هم یو جواب غواړي که نه غواړي الله بلا خو دې وکړله د یوه دې کور ووهي د بل دې دوکان ووهي د بل دې جیب ووهي د بل دې جوال ووهي بل دې وشکاوئ بل دې بې آبه کوي بل دې څنګه کوي لور و زوی دې دا دې په اسراتمن کړله په ماړه دې کړله د بل ودرګا ته دې نه ودروله د مولا جواب به په ورځ د قیامت څوک وایي د مولا درګا ته خو ته درېږې سوال و جواب ستا در بدن زما در بدن کېږي. اول یحفظ الرأس وما حوا. بله نشانی ول د خدای د بیری پر انسان باندې دا ده چې دی به ساتي سر او هغه ماغزه و هغه رګونه و اډونه چې د ده په سر کښې پرتې دي دغه سوچ به ته څنګه ویلی یعنې فاسد فکرونه فاسدې وسوسې فاسد چرتونه فاسد هنادونه فاسد فسادونه فاسد تضادونه دا باید ته په دې مغزو کښې ونه چلې. سر د انسان کتابونه بیان کوي چې مخ په کښې کښې دی هغه معظم مخلوق په انسان کښې ده سر وایي دا سر سره د دې مخه پروردګار جل جلاله بلاکۍ په خپل ید سره جوړ کړی دی نو دا د خدای د قدرت خزانه ده چې پرته ده چې د انسان و ټوله بدن ته د زندګۍ کرنټ ورلره ورکوي لاسو چې ورکوي وژو چې ورکوي غوږو چې ورکوي و سترګو چې ورکوي و ژبې چې ورکوي و پښو چې ورکوي اډو رګو چې ورکوي دا ګرده د دغه مغزو په غړو دی چلېږي لنډی
نو پروردگار جل جلاله چې داسې معظم بدن او بشر پیدا کړی، رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خپل سر و ما هوا وساته چې د ځان سره سوچ او فکر وکړي چې زه به څنګه زندگی او بندگی په دې دنیا کې کوم. هغه مسلمی صاحب وایي زندگی آمد برای بندگی، زندگی بې بندگی شرمندگی. وایي ژوند خدای راستولی د پاره د بندگی دی. هغه حدیث شریف په تاسم شاید علما او صاحبان څخه اورېدلی دی، الله جل جلاله فرمایي وایي کنتو کنزا مخفیا فخلقت الخلق لاعرف. پروردګار وایي زه یو ذات پټ وم، خدای و موږ نه وو. کنتو کنزا مخفیا زه یو ذات پټ وم، هیچا نه پېژندم. اسمانونه نه وم، ځکه نه وه لمر، نه وه سپوږمۍ، نه وه عرش، نه وه کرسي، نه وه جنت، نه وه دوزخ، نه وه انسان، نه وه پیری، نه وه ملایکه، نه وه هیڅ هیڅ نه وه خدای و هیچا نه پېژندم. پروردګار وایي د چش دپاره مې نو پیدا کړل دا مخلوقات، خو نو هغه خدای و، نو څه خبره. وایي فخلقت الخلق لاعرف، مخلوق مې د دې دپاره پیدا کړي چې ما نو وپېژني. نو خدای تعالی د دغه حدیث د روی څخه دا معلومه ده چې موږ پیدا کړي د فاره د خپل معرفت چې ما وپېژنده. بل هغه آیات یې دلیل دی چې خدای وایي ما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، د دې دپاره پیدا کړي چې خدای وایي زما عبادت وکړه. نو زموږ ستای د دې راتلو نتیجه و دنیا ته څه شي؟ یا معرفت الهي دی یا عبادت الهي دی. بس دغه دوه پیمانی، دغه دوه پیغام د انسان ته غیرت کراته دي چې یا معرفت ته خدای دی چې خدای به پېژني چې خدای ستا، او یا عبادت ته خدای دی چې دغه خدای نو د انسان څخه څه غواړي. و دا خدای ته به نو سر په سجده ایږدي د سبحان رضی الله تعالی عنه. رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه نو ډیره ده د خدای. او بل نشانی د بیری دا ده چې ول یذکر الموت والبلا، مرگ به په یاد لري، مرگ به په یاد لري چې مرگ تا ته راتلونکی دی، د مرگ یو حمله او یو څپه درته ګوري. نو معلومه نه ده نو فرار کنج باندې چې ځان برابر کړي، وخت یې نه دی معلوم چې په پلانکي وخت کې مرې، در پلانکي وخت ته پورې نه مرې. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ته د مرګ په باره کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ویل: ای عمره، در کومه وخته چې زندګي وزلت لویږي؟ ده ورته ویل: یا رسول الله، ویل چې سهار چې ماښام یې وزلت نه لویږي، چې ماښام سهار نه وزلت نه لویږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته ویل: ول تا څونه اوږده نیولې ده؟ ول ما ته ګوره. نبی علیه الصلاه والسلام ورته ویل چې سامي لوړه ولاړه چې بیا مې کښته ولاته زړه ته لویږي چې رابه شي کبن سره، یعنې پر هر دم مرګ راته پروت دی. تا ته پر شوا روز در په یاد دی؟ ما ته ویل پر هر سا را په یاد دی. ویل چې سامي لوړه ولاړه چې بیا مې زړه ته نه لویږي، کښته به راشي کبن سره. نو مرګ دا شانې در باڼو لاندې پروت دی، لنډ دی. دی شی نه دی چې دا د یو کام شی دی چې زه خو په هغه پاک کام نه یم، لنډ دی چې مرګ لري. نه د یو کلی شی دی چې وایي ښه دی زموږ کور خو په هغه کلي کې نه دی. نه د یو ښار شی دی چې زه خو د هغه ښار نه یم، خو تذکره مې معلومه ده، خو د پلانکي ځای نه بولډک یم. داسې خو نو نه دی، بلکې دا مرګ د هر چا کتاب راولي دی. وایي یو باچا و، داسې یو جبار قهرمن باچا و چې هیڅوک یې ځان ته نه پرېښي، دغه مچ یې ځان ته نه پرېښي. نو دغه و چې بالا وایي په سرای کې ناست و پر پلنګ باندې، خود به پیرې هم ورته ولاړې وې لیرې و نږدې. یو انسان دی د ده پام لسته ده، دا څنګه والی دی دغسې مخامخ د دروازې څخه پر وریځه لاس یو چیرې کالي یې وبله، یا یو سپېر وساده ده، ول څه کوې مړې خو په سرای را ننوتې هغه دغه پر وریځه باره ده. وایي و تورې ته ورام لاکړل، هغه ورته ویل چې شور و نه خرېزه، هغه څوک یم چې د باچهانو او د ګدایانو کور ته بېله ټکېدو د دروازې ورته. او دا یوه پلانه ده، په کرات بعد المرات به درله راځم چې دا ماز یې غږ واورېدی د ده لاس بلګ وایي زړې پر بستوره و دی سره جلا جبرایل عزرایل علیه السلام چې ورله راغلی بیا د وخته خوله پېښته ورته ونیوله. وخته یې بیا د الف ناړې وچ سولې، ژبه یې بیا ماته سوله، زبان یې بند شو، بیا تر دغه جبینو در دغه تنګي در دې بېخو په ډېره چلانه سولې. هغه ګړی و چې دې تلیفونونه سره کوله، تلګرافونه یې سره کوله، خبرونه یې سره کوله، بیا د وخته دی ولاړ. نو دا هم د بادشاهانو په کور ورځي، هم د ګدایانو. دا یوه پلا سړی نه چې څونه زنده انسانان په دې سرای او په دې ګلۍ کې هغونده وارونه به دی راځي ځي به نه. نو مرګ سړی باید په یاد لري. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته چې په یادوي ډېر ډېر مرګ وځانه. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ته وایي زوی راغلی، ورته ویې ویل ول بابا ژړلی ده؟ ورته ول ولې ژاړې؟ ول بابا په مدرسه کښې پر ما باندې الفانو مسخرې کولې، ورته د امیر المؤمنین زوی یې، دغسې زاړه کالي دې اغوستي.
دور تو استاغین او کوم دي چې زړه دې زیاده خپل کړي دا ول ول بابا خدا دې نه دا دې نه حضرت عمر صاحب چې وایي صاحب کړي د ول سپینې ورته پرتیوي پدې کې د څرمنی پینا لا هم پرتا وایي دا د کښنی شرخوره نازولې نازک زوی کپړې وې د صحابه کرام د خدای تعالی دغه نظر تر مور ته وایي سعودي الحمدلله به خوش خدای را سره کړي د دونه نعمتو لایکانې ګرځولې چې په اواله مو د خدای څخه غوښتای بالا به نو موږ د پاک خدای څخه څه غوښتو دا چې ښه نعمتونه د ځمکې پر سر باندې په ښارو په کورو په ځایو کې پروردګار راکړی وي یو ځای ولاته کم دی مګر دغه ځای کم دی چې موږ ته یې شکر نه دی ویلی بچې یو شکر یې ووایه خدای دغه نه نور نور پسې راکړي شکر مو نه دی ویلی نو حضرت عمر صاحب وایي باره چټۍ وکښله د ده یو خزانهدار و هغه چې ورواستول ول ورسه ورته ووایه وه عمر بن خطاب وایي اوس دی امیر المؤمنین دی د دې ټولو خزانو یا د دې ټولو دولتو مشر دی ول هغه ورته وایي چې څلور درېیمه په پور راکړه د دې خزانې سه چې زما میاشت پوره سوه خو دوم تنخوا درلوده نو دا زما د تنخوا سه بیا دا څلور درېیمه کاټ کړه او بیت المال کې ور واچوه نو هغه چې وایي چټۍ ورول هغه خزانهدار ته هغه بینک والا چې ونیوله بینک والا چې وکتله باره یې دسخط کړله ورته ویې ویل ول دا برته حضرت عمر صاحب ته ورور وا موږ خو ستا غلامان یو ستا نوکران یو ستا عسکران یو ستا خدمت پر سر و پر سترګو کوو چې ته وایې هغه به درسره وکړو خو دومره قدر د دې چټۍ پر شا باندې وکاږه چې ستا په دې خپل ژوند دومره بروسه ستا چې ته به دا خپله تنخوا پخیې در دې میاشتې در پایه به ځان رسیې نو که دې دا تنخوا نه وګټله ستا پر ذمه خو دا څلور درېیمه پور پاتې شو دا خو د بیت المال دنیا ده د ونیو د کوشي سره ګډه ده دا به نو ته بیا په ورځ د قیامت د کومې ذمې څخه ادا کوې ګوره څلور درېیمه ول چې دا میاشتې نشي پره خو دا تنخوا تا ته نه درکول کېږي نو ستا پر ذمه دا څلور درېیمه پاتې شول دا د دې تمامه دولت سره ګټه ده د دې بیت المال ګټه نو دا به بیا ته په ورځ د قیامت د ذمې د کومې ذمې څخه په څنګه شکل سره ادا کوې وای خط چې راغلل یې حضرت عمر صاحب وکتئ د دې خپل بانګوالا ټکر یې پټ خط یې وایي مچکې پر سترګو باندې کښېښود بیا یې دا زوی را کش کړي په دې غېږ پورې ونیوئ مچه کوي ول زویه ولاړ سه اسکول ته یا ولاړ سه مدرسې ته پیسې نه پیدا کېږي ول د عمر د سا په اعتماد پیدا کېږي چې زه د خپلې سا اعتمادو ته چا ور واستوم مګر ول زویه زما دې په ذات الله قسم یې که زه دغه باور لرم چې ته دا زما په غېږ کې یې زما د غېږې به ژوندی یم زه چې ته به ویل سې که به مړ یم زه دغه نه قدرت لاندې نو دا مرګ داسې درپانو لاندې اخو بیا زموږ وروستۍ دلاوري ده چې موږ وایي د لسو کالو په کور یې څوک غواړي یا بل ورتېر شي وایي د لسو کالو په کور یې څوک راکوي اخو بیا زما و ستا دلاوري ده چې پر خدای تعالی دلاوري کوو مګر مرګ و دې خواته نږدې دی بېخي نږدې دی نو کتاب راولي دي وایي هغه عمر بن خطاب بیا د وفات بعد یو صحابي دیارلس کاله بعد یې وایي په خوب ولیدی پوښتنه یې ځینې وکړله ول څنګه سولې صاحبه ده ورته ویل هر څو زمانه چې مې د مرګ کېږي در اوسه پورې د دغه د یوه آیات د قرآن سه نه یم خلاصوی چې ان الله یأمر بالعدل والإحسان خدای دی دا یوه آیات په مضمون کې گرفتاره کړی یم دیارلس کاله بعد دی په دغه کې را لګیا ول دا نور شپږ زره شپږ سوه شپږ شپېته آیات د قرآن ټوله د غیرت افراد زه در اوسه د دې یوه آیات په مضمون کې گرفتاره یم چې خدای وایي دغه عدل دې څنګه وکړي دا دې ولې نه وکړي دا دې څنګه وکړي دا دې څنګه وکړي دی خو امیر تیر سوی د مشرانو پر ذمه خو بیا غټې غټې ذمه وداري پرتې دي د قضا دپاره رسول الله وایي من اقر علی القضاء فقد ذوبها بغیر سکین وایي سړی چې د قضا پر چوکۍ چې درځي نو کښته چوکۍ نشته درسره چې د قضا پر چوکۍ مقرره چې رسول الله وایي دومره زور غواړي لکه بېچړی چې الاله یې نو د باچا پر چوکۍ چې سړی کښېني یا د یو مشرتوب پر دغه چوکۍ چې کښېني نو دا خو غټې غټې ذمه وداري لري د دې پر ذمه بیا د ګونده زرباجه حکم پراته دي لکه زما او ستا پر ذمه ما او ستا پر ذمه به د یو کور دا پراته وي د یو کلي دا به پراته وي د یو ځان دا به پراته وي د دې پر ذمه باندې زرباجه د ګونده پراته دي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د چا داسې چې بیره د خدای څخه یې حیا د خدای څخه یې دی چې مرګ په یاد لري وال بلا زړېدل د دې مرګ چې په دې مرګ کې ته زړېږې دا چې ټوک ټوک کېږې دا چې ریز مریز کېږې چې د دغه نازک بدن څخه به یو بند په پیوند کې نه وي ټوله به دې حضرت اسرافیل علیه السلام چې په دوهمه شپېلۍ کې غږ کوي داسې ناره ورکوي
ويا أيتها العظام البلية ويا أيتها الشعور المتفرقة وي اي ادو زرو او اي بيشتانو ورک سوچ گرد سر ورک دي سر دا فجيره كي گرد سوچ دي جيوه دا فجيره كي سر دا گرد سوچ دي طول بيا سر خاوي سوی دي فردوغو باني ناري وي وي اي ورک بيشتانو زرو ادو راپورت سي نند خداي حساب وكتاب سر فداغ جاف مزاك کرن تاخلی بندگان پورت كي جو نو دا فيا دا شزواني دا شخصن جمال دا شه عزت و جاه و جلال دا وجه ټول ولار شي د نوک زو سره به بیا وه غس پیرو خاوره تور ونه کی دا هغه اسپنج او دا هغه غالی و نالی د اسرحت سبا دا هغه سپیرو خاورو چې خونه دوم د خاورو ده بالښتم د خاورو دی نالیم د خاورو ده تکم د خاورو دی دا چې به بیا پرې وزیر رسول الله ول دغه سوچ د ځان سره ولیت رکو فریدیش دی رسول الله ول بل نشانه ی داده د جبیر د خدای فریدیش دی زینت دنیا فزینت پشه د دنیا دی نګوری لاندې دا چې او وای پلان کوي خو هغه کالی لا دونه سرمایه نه درلوده دا خو وای وز لکه ګټلې دی زبنو څنګه کوم چیرې و ګټلې بل وای څنګه و ګټلې د خبرې په ما به کې ورو ورځ هغه ځای پاله وس رسول الله صلی الله علیه وسلم ول د دنیا وشال داروي ته به یو د بل نصر ګوري کچا نه کتله دغه نو به شک د خدای څخه دیریږي د خدای څخه شرمیږي او که چا د بل د سرمایې حساب کاوی خپل ماغزه بیې د شپې په ځای کې د بل په پیسو په حسابو خوړله هغه یې خوند نشي اخیستل زندګي تیریږي لنډه ده رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک په دې حدیث شریف کې و خپلو امتیانو ته نهایت کې لوی سبق راستولی دی چې باید انسانان د خپل ځان سره سوچ وکړي فکر وکړي چې زما وجود د کوم شي دپاره د کوم حکمت دپاره پروردګار و دې دنیا ته راستولی دی او زما سه خدای کم کارو خدمت غواړي او دا حدیث د رسول الله په یاد ولري چې عبدالله ابن مسعود صاحب بیان کوي چې عمر د دنیا بیخي لږ دی حسرت د آخرت چې دی ډېر اوږد دی هغه غمونه و هغه پریشانۍ چې بیا د دې دنیا پر ستړیا باندې دي هغه نو بیا ډېر اوږد دی مګر عمر که لږ دی که ډېر یې متناهي عمر دی یعنې پای ته درېږي عمر که لږ که ډېر یې پای ته درېږي کتابو داسې راولي دي د بعضې بعضې 2200 کاله لا هم د یو انسان عمر په دې دنیا تېر سوی 2200 کاله بېخي ډېر عمر دی په دې 50-60 سړی اخر فرض یې پستوخ سي و دی نو داسې زړېده داسې کمزوری کېده یې نه پوهېږي 1300 کاله 1400 کاله 900 کاله 1400 کاله دا سل و یو نیم سل و 200 کاله چې به پر دې باندې تېر شوله نو به د دې دغسې ارمان و چې ولګه سره په ژوند ارمان نه وخاتي بس ارمان یې ول نه وخاتي په دې دنیا خو یې ارمان نه وخاتي د هغې دنیا ګلونه یې ور خدای نه واخلي ولې خو یو نیم سل کاله بعد عمر شو دا لکه یو نیم کال بعد چې زموږ هغې عمر شي داسې ورته د دون د غټو غټو عمرو خاوندان لا هم چې حقیقت شي پر دې دنیا باندې دا چې تللي دي نو پای کې ګانه درسولې تفسیر شریف بیان راوړي وایي نبی علیه الصلات والسلام د حضرت جبرائیل علیه الصلات والسلام څخه پوښتنه وکړله ول څومره عمر دې پر دنیا باندې کیږي حضرت جبرائیل علیه الصلات والسلام ورته وویل ول نه یم خبر مگر دا قدر را معلومیږي چې ول د پاک خدای جل جلاله په څلرم حجاب مبارک یو ستوري اویا زره کاله بعد راپورته کېدی اویا زره کاله بعد ول یار به راپورته سو دا ستوري به د خدای پاک جل جلاله په دې حجاب بلاکیب کې ځلېدی بیا به پټ اویا زره کاله چې ما ته حساب را معلومېدی اویا زره کاله بعد به بیا راپورته سو بیا به پټ سو بیا به راپورته سو دغه ستوري علما دو اویا زره واره لیدل صفا اوس نو سړی دې حساب ورته وایي چې په ماشین فرض کړه چې نو څومره عمر به جوړ شي دو اویا زره واره مې ول دغه ستوري لیدلی دي چې اویا زرم کال بعد راپورته نو بیا وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وویل ول هغه ستوري نو څه سو بیا ده ورته وویل ای د خدای پیغمبره چې ته دنیا ته راغلې ستا وجود وکړ سو بیا ما دا ستوري د خدای په حجاب کې نه دی وي رسول الله صلى الله عليه وسلم ورته ویل ول انا ذلك النجم يا اخي ول زه هغه ستوري د پروردګار په انوارو کې وم چې راپورته کېدم ای زما وروره دغه یم چې دنیا ته نو سره څومره عمر سو د جبرائیل علیه الصلاه والسلام مگر پر دغه سربیره باندې کتاب دا بیان کوي وایي څنګه چې اخره نیټه چې پروردګار جل جلاله غږ باندې وایي څوک پاته سوله جبرائیل دی ورته وایي الهي ته پاته زه پاته یم عزرائیل پاته اکتالا جل جلاله ورته وایي ورسه د عزرائیل روح ته قبض کړه
روح جنی قبض کی دغه ملائکه چې دا زموږ روحانی وړله دام چپس پروردگار ورته وایي څوک پاته دی جبرایل وایي الهي یو ته پاته یې یو زه وایي نو به څنګه شي وایي الهي ته به یې زه به ځم بس پر اروا یې منلی اکتالا ورته وایي نو روح راکړه وایي څنګه وکړم خدایه وایي سر کښته کړه وایي دی دا سر داسې پر سجده باندې کښېږي د ده شپږ سوه وزر دي حدیثونه وایي په دې کښې دومره وزرونه دي چې دوه دانې غر چې وې غوړي پر مرخاته و پر مر لوېده دي دی په ملکي صورت و پروردګار ته درېږي په بندګي صورت په مځکې ته راتلی رسول الله نو په دغه دوه واره رسول الله صلی الله علیه وسلم د اسمان پر کنګرو لیدلی دي دواړه واره بې هوښه سوی دي دا تمام د اسمان افق به د ده په سوري ډک و داسې به ځنجدي پروردګار ته دی ولاړې چې دی څنګه سر کښته کړي اکتالا یې روح ځینې قبض کړي وایي د دې وزرو یې داسې کرپۍ سره ماتېږي داسې کلوچ کلوچ سره لویږي لکه د یو زړې خونې سه چې په تېړه پوښل څه وي سر یې اخلي تېړه جنکړې داسې کټ پر کټ باندې نو بیا یې وپروردګاره جل جلاله ماسې واچي حی الا یمت خدای دې بل هېڅ شی په دنیا باندې نه پاچي ښه څومره عمر یې پر دنیا تېر کړي جبرایل علیه السلام سره د دې دونه ډېره عمره لا هم پاته نه شوه نو زما و ستا به چېرې پاته نو دا دوکه د شیطان ده چې ومشتې راکوي چې کاکا ته لا ځوان یې کاکا ته لا جوړ یې کاکا ستا همزولې در اوسه پورې په ږیره کښې سپین ویښته نه دی پیدا سوی زه دا درې زشت نا جوړي لرم یا زه دا د پلانکي دا لرم دا ګرد د شیطان دوکې دي چې و انسان چې ورکوي مرګ ژمي مګر رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي هر را روان چې دی هغه تا ته نږدې دی بس مرګ را روان دی را روان مرګ نږدې دی دا یو نشانه د نشانو څه د خوف د خدای ده چې د انسان په زړه کښې پیدا کېږي چې د مرګ سوچ د مرګ فکر درلودی د ځان سره نو ترجمه شریفه به شروع کړو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم اکتالا دې توفیق د خیر و د نیکۍ راکړي په دغه شان کښې دغه ټوله حدیثونه پراته دي ولې خو نو اوس دا صورت مبارک د قیامت بیان کوي اکتالا وایي القارعتو هغه ټکوونکې د زړو چې ده بس بل نوم یې نشته القارعتو هغه ټکوونکې د زړو چې ده چې زړونه د انسانانو دردیې وټکوي اوولس نومان د ورځې د قیامت راغلي دي اوولس نومان یې دي چې دا قارعه یې بولي دا هیا یې بولي قیامت یې بولي یوم یقوم الحساب یې بولي یوم الجزا یې بولي دا نور ډېر نومان یې دي په نزهة المجالس کتاب کښې دا د دې نومان دی مسلسل راوړي دي نو اکتالی وایي القارعتو یعنې هغه ورځ د قیامت چې ټکوونکې د زړو ده بیا پروردګار وایي مل قارعتو څنګه ده هغه ټکوونکې د زړو څنګه یې بولې ای رسوله یار په خپله خدای وایي هغه ټکوونکې د زړو چې ده بېرته د استفهام په طور تفسیر یې ترجمه کوي پروردګار رسول الله ته وایي مل قارعتو څنګه یې بولې هغه ټکوونکې د زړو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم خو دا هغه ورته وایي چې الهي نو زه څه خبر یم پروردګار وایي وما ادراک نه یې خبر ای رسوله چې مل قارعتو څنګه ده هغه ټکوونکې د زړو نه یې خبر اسلام نه یې خبر چې څنګه ده هغه ټکوونکې د زړو چې زړه د انسان ټکوي زړه د انسان ریږدوي او لرزوي یې ده فامنقوله کښې را وړي دي وایي په دغه ورځ کښې به زړه د کالبوته څخه پم لره راغلی وي د زړه ځای خو دلته دی په درجې سینه لاندې دلته زړه دی په دغه ورځ وایي دسې د پروردګار د هیبته څه په دې ورځ د قیامت بېرېدلی دغه زړه وایي په دې خوله کښې دی چې رپېږدی ځای ته نه شي وتللی لکه یو انسان چې په خپل کلي و په کور کښې بېرېدلی بره د باندې ناشتې نه شي وتللی وایي دا زړه دا خپل مرکز ته نشته د کالبوته څخه پم له راځي نو اکتالا جل جلاله وایي نه یې خبر ای رسوله چې کارعه یعنې ورځ د قیامت نو څنګه ده نو به غوږ ورته ونیسو په خپله بیې پروردګار را وښیي دا دوی بیان یې اکتالا وایي یوم یکون الناس دا هغه ورځ ده چې کړکېږي خلک کل فراش المبسوس لکه هغه ملخان چې را الوتې په هوا کښې فراش و ملخ ته هم ویل کېږي فراش و پتنګ ته هم ویل کېږي چې پر هغه څراغ باندې سر راټولېږي یعنې انسانان چې دا څنګه زلزله د ځمکې وکړله وټکېدله د انسانانو زړونه یې